बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। موږ تاسو کومه شروع کړې وه او په دې کې موږ تاسو جنرال ایگزامینیشن ویلی وو. نن به نیورولوجیکل ایگزامینیشن باندې خبرې کوو. د کوما ناروغ موږ د نیورولوژي نظر څنګه معاینه کوو. اصلا دا نیورولوجیکل ایگزامینیشن د دې نه هدف دا نه دی چې موږ تاسو ټول نیورولوجیکل ایگزام کوو. د دې نه هدف یوازې دا چې موږ کوما ناروغ کې څنګه نیورولوژیک معاینه کوو. کني خپل نیورولوجیکل ایگزام خو ډېر غټه موضوع ده او ډېر مبحث دی پکې. یوازې کرونیل نرو ایگزامینیشن ډېر وخت غواړي. کله چې موږ تاسو ته یو کوما ناروغ راشي بدون د دې چې کوم انټرونشن پکې وکړو، مداخله وکړو، اول باید د ناروغ ابزرویشن وشي. The patient should be observed. اول باید ابزرویشن وشي without any intervention. د انټرونشن نه مخکې باید یو ابزرویشن د ناروغ وشي چې معلومات وشي تاسو ته. ابزرویشن کې په ابزرویشن کې کوم شیان د ناروغ تاسو ګورئ. ناروغ به تاسو راغلی بیډ کې به اچوئ، فیس ته به ګورئ، مخ ته به ګورئ، پښو ته به ګورئ. اوس یو ناروغ دی هغه کراسینګ لیګز، خپې او بل باندې اړوي، خپې تاوی راتاوی، خپې تاوی راتاوی، کراسینګ لیګز. یو خپه بله باندې داسې اچي، دا خپه دې باندې اړولی شي، داسې کراسینګ لیګز کوی شي. یا اوسیلي کوی شي، یانینګ ورته وایي. اوسیلي کوی شي، اوسیلي وباسي، اوسیلي کوي. او یا بله کوی شي، سوالوینګ کوي، چاپیره بله کوي. کفنګ کولی شي، پخېدلی شي. یا مونینګ معنا دا چې زګیروي کوی شي، زګیروي کوي. پښې یو بل باندې اړولی شي، کراسینګ لیګز، یونینګ، کفنګ، مونینګ. دا موږ ته راښیي چې دا یو په ډراوزي سټیټ کې دی. ډراوزي سټیټ دی او near to awake. دا څنګه راویښیږي؟ مورنینګ معنا دغه چې کوي، دا زګیروي چې کوي. تاسو به کتلی زګیروي کوي که نه؟ زګیروي چې کوي مورنینګ. کفنګ ټوخی کوی، سوالوینګ کوی شي، یانینګ کوی شي، کراسینګ لیګز کوی شي. نو دا ناروغ ډراوزي حالت کې دی، کیدای شي داسې یو کنډیشن چې نیر ټو اویک، ناروغ راویښېدو ته نږدې دی. لا ابزرویشن کوئ. اوس یو ناروغ دی تاسو ولیده چې هغه نور نارامه دی، ریسټلیس دی، خو یو طرف پښې چې دی یو طرف مکمل هغې ته حرکت نشي ورکولی، اټوټر نشي کولی، خپل اړولی نشي. یو طرف ته حرکت نه ورکوي، یو طرف لاس هم خوځي نارامه دی، خپه هم خوځي، ټولۍ یو غوند دغه هم کوي، خو د یو طرف ته چې دی لاس پښې ته حرکت نه ورکوي. تاسو هیمیپلیجیا ته فکر وکړئ چې دا ناروغ څه دی؟ هیمیپلیجیک دی، کیدای شي سټروک یې ورکړی. چې شته فکر کوئ هیمیپلیجیا ده، کیدای شي چې سټروک یې ورکړی، هیموریجیک سټروک او یا اسکیمیک سټروک. یو ناروغ دی هغه په پښو کې، په ګوتو کې، په مخ کې داسې یو رقم حرکات اجرا کوي، حرکات راځي. ټویچنګ مومنټ ورته وایي، ټویچنګ مومنټ. انټرمیټنټ ټویچنګ مومنټ کوي. ټویچنګ مومنټ
intermittent twitching moments په پښو کې کوي، په ګوتو کې کوي، په لاسونو کې کوي، په مخ کې. دا اصلا یو مسل سپازم غوندې دا موږ ته راښیي سیزر چې اوس په ناروغ باندې څه دی سترګو کې دا کېږي سیزر موږ ته راښیي ناروغ باندې سیزر ده په ناروغ باندې څه دی سیزر ده. اوس کې یو څوک دی هغې کې ملټیفوکل مایکلونس سیزر رامنځته کېږي. ملټیفوکل مایوکلونس رامنځته شي دا عضلاتو سپازم رامنځته کېږي په مختلف برخو د بدن کې. ملټیفوکل وي مختلفو ځایونو کې. دا موږ ته راښیي میټابولیک ډسارډرز چې ناروغ خو څه لري میټابولیک ډسارډر دی میټابولیک آفت دی. او دا میټابولیک آفت کېدای شي چې یوریمیا وي انوکسیا وي ډرګ انټاکسیکیشن وي. کېدای شي یوریمیا وي کېدای شي انوکسیا وي انوکسیا چې دماغ ته اکسیجن او د بدن انساج ته ونه رسي او کېدای شي ډرګ انټاکسیکیشن وي. اوس یو څوک دی هغه بایلیټرل ډراوز یو کنفیوز حالت کې دی یو ناروغ دی یا کنفیوز دی اور یا ډراوزي حالت کې دی او دا ناروغ چې ډراوزي او کنفیوز حالت کې دی دو طرفه یا بایلیټرل اسټریکسس پکې وي. bilateral اسټریکسس به کوي. نو تاسو فکر وکړئ چې ناروغ به یا میټابولیک انسیپالوپیتي وي یا به ډرګ انټاکسیکیشن وي یا به میټابولیک انسیپالوپیتي وي. نو که هغه هیپاټیک وي او که یوریمیک وي او که هغه انسیپالوپیتي او یا به ډرګ انټاکسیکیشن وي. که اوس یو ناروغ دی موږ تاسو ګورو چې هغه سټیمولی وارده کړي سنسري سټیمولی او هغه یو پاسچر نیسي یو وضعیت ځان ته نیسي چې دا وضعیت به یا ډي کارټیکیټ نیسي او یا ډي سیریبریټ نیسي. اوس یو ناروغ دی هغه د یو سنسري سټیمولی سره او یا د خود به خودي یو پاسچر ځان ته نیسي یو وضعیت ځان ته نیسي چې یا به ډي کارټیکیټ ریجیډیټي ورته وایي او یا ورته ډي سیریبریټ ریجیډیټي ورته وایي. یعنی دو پاسچر دي یا به ډي کارټیکیټ وي یا ډي سیریبریټ ریجیډیټي. دا ډېره مهمه خبره ده. ځینې ناروغان ډي کارټیکیټ ریجیډیټي لري او ځینې ډي سیریبریټ ریجیډیټي لري. ډي کارټیکیټ څه ته وایي؟ ډي کارټیکیټ دې ته وایي چې ناروغ خپل لاسونه انسایډ فلیکشن ورته وایي داخل خواته څه کې فلیکشن او سپینیشن دا ورغوي مخ خواته متوجه شي داسې شي داسې ناروغ ته چې سټیمولی واردې داسې پروت وي که نه داسې وي او داسې کې دا د لاسونو ورغوي کوم خواته کوي پورته خواته کوي داسې دې ته وایي ډي کارټیکیټ. ډي کارټیکیټ
چې دا د لاسونه داخل خواته فلیکشن کوي او سپنیشن ټو د اپورډ. flexion of arm, forearm and arm, forearm and palmar surface upward پورته خواته کوي. ډیکاټیکټ دا موږ ته سره راخي. ډیکاټیکټ موږ ته سره راخي. دا موږ ته راخي چې دلته ډیمیج چې دی بایلیټرل روسټرل میډ برین برخه کې ډیمیج دی. چیرته ډیمیج دی؟ بایلیټرل روسټرل طرف کې روسټرل پارٹ آف میډ برین کې ډیمیج دی. بایلیټرل روسټرل پارٹ آف میډ برین کې ډیمیج دی. او که چېرته داسې شو ډي سیریبریټ کې ناروغ ایکسټنشن کوي اینڈ پرونیشن لاسونه داسې کېږي او دا پالمر سرفیس یا د اورغو طرف لاندې خواته شي داسې ایکسټنشن کوي داخل داسې کوي لاسونه او پالمر سرفیس لاندې خواته شي. دې ته وایي ډي سیریبریټ پاسچر. ډي سیریبریټ پاسچر دا د کوم ځای په ډیمیج باندې دلالت کوي؟ دا د کاوډل پارٹ آف د موټور البته موټور ټرکټ دا ډیمیج آف motor tract of caudal portion of midbrain. خبره دواړه midbrain کې ده. هغه روسټرل پارت دی او دا چې دی caudal پارت دی. او نو دلته چې اوس هغه ډیکاټیکټ او د ډي سیریبریټ نو ډي سیریبریټ ډېر خطرناک دی نسبت یو سټیج مخکې دی نور پرمختللی دی یو سټیج. ډیکاټیکټ چې دی هغه یو سټیج وروسته دی یعنې معنا دا چې پرمختللی نه دی دومره. بل موږ تاسو لیول اف اراوسل ګورو چې دا کس څومره سټیمولیسر راویښېږي. چې دا کس په څومره سټیمولیسر څه کېږي دا راویښېږي رابېدارېږي. لیول اف اراوسل څومره سټیمولیسر دا ناروغ راویښېږي. دلته موږ تاسو یو سټیمولی واردوو. او هدف دلته دا دی چې موږ چې کوم سټیمولی واردوو سټیمولی اول لږه سټیمولی بیا ورو ورو د دې شدت زیاتوو چې موږ ته دا معلومه شي چې د څومره سټیمولی سره د څومره تردید سره د څومره سټیمولی سره دا ناروغ اراوس کېږي. موږ تاسو ته تریشولډ آف اراوسل اینډ تریشولډ فار موټر ریسپانس معلومیږي په دې کې. تریشولډ آف اراوسل اینډ څومره سټیمولی سره دا اراوس کېږي دا اراوس کېږي او بیدارېږي. نو په دې کې موږ تاسو ته تریشولډ آف اراوسل اینډ ورسره یو ځای تریشولډ آف د موټر ریسپانس معلومیږي. چې د څومره سټیمولی سره اوس دا ناروغ راویښېږي څومره سټیمولی سره او دا فرق کوي بیا دا تریشولډ فرق کوي. شاید وایي فرام منټ ټو منټ variable ہے. The result of the test is variable مختلف دے. from minute to minute
په همدې خاطر باندې دا ناروغان سیریل ایگزامینیشن ته ضرورت لري. که ستاسو یاد وي ما تاسو ته ویلي چې که یو ناروغ هرنیشن ته شکمن وي نیورو آی سی یو او نیورو سرجیکل آی سی یو کې باید ایډمټ شي او دا نیورو ایگزام ته ضرورت لري خو ډیر زیات څو ځلې فریکوینټ نیورو ایگزام ته ضرورت لري. نو دا سیریل ایگزامینیشن ته ضرورت لري سیریل نیورو ایگزام ته او په دې سیریل هر ایگزام کې کله شي یو ایگزامینیشن نه تر بل ایگزامینیشن یا مخکې لاړ شي یا ډیپ لاړ شي یا خوالي طرف ته لاړ شي یا بدوالي خوا ته لاړ شي دا ټول هم کېدای شي په دې کې نیورولوژیکل ایگزام کې د لیول آف اراوسل کېدای شي چې ناروغ زر راښه شي بیدار شي او کېدای شي چې نور هم ډیپ شي. موږ چې ناروغ ګورو له مخکې ډیپ شوی دی له مخکې راښه شوی بیدار شوی دی. نو د دین دا معلوم وي د ټیسټ نه چې لیول آف اراوسل معنا چې څومره سټیمولیسر دا را بیدارېږي. کله به ناروغ تاسو یو پینفل سټیمولی پې وارده کوي ایس ریسپانس به ورنه کړي او کله به یو معمولي چې هسې مینیمل سټیمولی وارده کړي ناروغ به ریسپانس ورکوي. نو څومره چې ډیپ کېږي هغه خطرناک وي که نه نسبت هغه ته چې هغه د کم سټیمولی سره ریسپانس ورکوي. نو د دې کار لپاره موږ تاسو چې لیول آف اراوسل معلومه کړو څو میتودونو نه استفاده کوو. تاسو یو مالوچ راخلی مالوچ او دا د ناروغ پوز ته وړاندې کوئ دا د پوز سوریان دی دې ته وړاندې کوئ کاټن ویسپ دا اوس یو موډریټ سټیمولی ده اراوسل لپاره. که چېرته ناروغ ډیپ او سټوپور او کوماټوز وي نو کېدای شي چې تاسو نه سر وړاندې نه کړي ایس ریسپانس ورنه کړي او که چېرته یې ډیپنس کم وي کېدای شي تاسو دا مالوچ د پوز ته وړاندې کوئ که نه د سر ناروغ درنه سر وړاندې کړي. دې ته وایي ټیکلینګ آف cotton wisp to the nostril of the patient. یو کاټن سوپ راخلی وسپ راخلی یو د مالوچ یو دغه راخلی او دا د ناروغ پوز ته پورې سره ده پوز نسټل کې ورکې داسې دا کې دې سره ګوري چې ناروغ اوس خپل سر لرې کوي که نه درنه وړاندې کوي که نه. که چېرته ناروغ خپل سر درنه لرې کړه نو د دې معنا دا چې د سړي چانس زیات دی د ده ریسپانس زیات دی. ما تاسو ته مخکې ویلي اوس که خپل سر نه لرې کوي درنه او واستل پکې مالوچ ږده هېڅ خبر هم نه ځان باندې نو خو دا معنا ډیپ دی که نه او که چېرته د ریسپانس ورکوي سر درنه لرې کوي نو د ده د راویښ کېدلو چانس زیات دی د ده د بیدارېدو چانس زیات دی. بل قوي سټیمولی څه شی ده تاسو خپل دغه راخلی یا دا دی یا دا ساحه دې باندې ناروغ چې دی زور کوئ دا دې ته نکل اف د فنګر وایي دا دی دا دې ته نکل وایي یو بونی پرومیننټ یو بونی پرومیننټ دې باندې یا دې ته نکل وایي. نکل دې ته وایي جوینټ اف د فنګر دا جوینټ سي په دې باندې فشار پې واره دی زور ورکې دې باندې یا په تندي باندې درته راوختی ښه دغه دا دی. دا اوس یو نوشه سټیمولی ده نرمه کوونکې سټیمولی ده تاسو کولی شئ چې دې نه استفاده وکړئ. او یو بل چې دی هغه پینچنګ اف د سکن دی پینچ اف د سکن
دا پورته کې په ګوتو نیسي داسې کې لکه سکونډه کچې لګي داسې وایي دا کله کله د ایکیموسیس سبب کېږي نو په دې خاطر باندې د دې نه استفاده ډېره مه کوئ دا د څه سبب کېږي داسې که چېرته دا سکن ونیسئ داسې زور ورکوئ داسې نو دا خو درد کوي که نه او دا وایي که تاسو کوئ نو کېدای شي دې سره ایکیموسیس رامنځته شي نو د ایکیموسیس سبب کېږي نو په دې خاطر ډېره استفاده دې نه کېږي خو بیا هم که غواړئ چې د یو ناروغ د لم وډراول معلومه کوي تا نه اوس دا لاس لرې کوي که نه ابډکشن در نه کوي که نه کوي نو دې لپاره تاسو کولی شئ چې دې کې خرې یوزفل دی چې در نه ابډکشن در نه کوي یا خپې ته ته دغه ورکې هغه در نه ابډکشن کوي همدارنګه موږ تاسو کولی شو چې د یو پن په واسطه باندې موږ تاسو دا په پښه کې موږ تاسو رسپانس به لکه موږ تاسو سټروک ناروغانو ته چې کوو جرک سټایل دا چې کله کله په نیورولوجیکل ایگزام کې مونږ دا سوپر اوربیټل ساهند ده دا ناروغ مونږ د زور کوو دا چې زور کې کنه هم ناروغ ورسره څه کېږي که چېرته کانشیس لیول یې ښه بیا را بیدارېږي ورسره ناروغ دې سره معلومیږي دا هم کتابونو کې شته دی خو دا ټولې چې دي دا سټیمولیګانې شته اوس یو ناروغ دی هغه تاسو یو نارامه کوونکي سټیمولی پې واردوئ یو ناشیس سټیمولی پې واردوئ او دې ناشیس سټیمولیټ ته د یو پسچر غوره کوي یو وضعیت ځان ته اختیاري لکه موږ مخکې ویلې چې هغه یا ډیسیریبریټ پاسچر ځان ته اختیاروي یا ډیکارټیکیټ پاسچر ځان ته اختیاروي نو دا په دې باندې دلالت کوي چې ناروغ چې دی کورټیکوسپاینل ډیمیج لري یو نارامه کوونکي ته یو پینفل سټیمولی پې وارد دی یا دلته پې سټیمولی وارد دی یا وهي داسې دې باندې که نه نو دې سره ناروغ یو پاسچر غوره کوي یو وضعیت یا ډیکارټیکیټ یا ډیسیریبریټ نو دا په دې معنی چې کورټیکوسپاینل انجری ده یا کورټیکوسپاینل ډیمیج دی کورټیکس برخه پکې ډیمیج ده کورټیکوسپاینل ډیمیج دی دا چې یو پاسچر غوره کړي ځان ته ما تاسو ته مخکې ویل چې یا فلیکشن پاسچر غوره کړي او یا چې د ایکسټنشن پاسچر غوره کړي یو پاسچر غوره کول دا د کورټیکوسپاینل سیستم په ډیمیج باندې او په شدید ډیمیج باندې دلالت کوي اوس یو ناروغ دی هغه تاسو سټیمولی وارده کړه سټیمولی وارده کړه او دې سټیمولی سره دې پرپسفل یا هدفي لکه اوس مومنټ اجرا کړل اوس تا هلته سټیمولی وارده کړه که نه هغه درنه لاس راټولوي داسې په پښه یې سټیمولی وارده کړه خپسې یې راټولوي داسې هغه ډیکورټیکیټ او ډیسیریبریټ نه کوي وډرا کوي لاس درنه هدفي شکل باندې داسې را لرې کوي درنه نو دې معنا دا ده چې کورټیکوسپاینل سیستم چې دا نارمل دی دا ډیمیج شوی نه دی دا په دې دلالت کوي چې کورټیکوسپاینل سیستم چې دی دا نارمل دی دا پریزرف دی دا ساتل شوی نه دی دې کې ډیمیج نشته دی او که چېرته داسې وشو چې اوس یو ناروغ دی هغه پاسچر غوره کوي وضعیت غوره کوي یو طرف کې ریسپانس ورکوي پرپسفل لاس درنه لرې کوي داسې او د یو طرف ریسپانس نه ورکوي ګوره ته چې د یو طرف باندې دغه وارده کړي سټیمولی نو دا یو طرف ته پاسچر چې دی دا دغه غوره کوي داسې کېږي او دا بل طرف چې دی یا داسې کېږي او دا بل طرف خصي پرپسفل مومنټ دغه کوي صحیح حرکات اجرا کوي یو طرف چې پاسچرینګ کوي که نه ډیکارټیکیټ او ډیسیریبریټ ګوره که دواړه طرف ته بایلیټرل داسې و ډیسیریبریټ یا داسې و ډیکارټیکیټ و دا خو په سیویر ډیمیج باندې دلالت کوي صحیح ده سټیمولی سره
که چېرته و داسې چې پر پوسټمول مومنټ دواړو لاسونه یې لرې کوه، لاس یې لرې کوه، خپه یې لرې کوله، د دې معنا دا شوه چې دا اوس چې دی کوټیکوسپاینل ټرکټ یا موټور سیستم څنګه دی، دا انټاکټ دی، روغ دی، دې کې مشکل نشته. او که چېرته اوس یو طرف داسې کوي چې هغه فر پوسټپول مومنټ کوي، صحیح حرکات اجرا کوي، ښه سیده لاس لرې کوي او د بل کې فلیکشن رامنځته کېږي یا ایکسټنشن رامنځته کېږي، نو دا اوس انکمپلیټ ډیمیج ټو موټور سیستم. موټور سیستم ته ډیمیج راغلی دی خو انکمپلیټ دی، مکمل ډیمیج نه دی. که مکمل ډیمیج وي نو پاسچرینګ وضعیت به بیا دواړه طرف ته بایلیټرل غوره کوو. اوس چې یونیلیټرل یې غوره کوي، یو طرف ته چې پاسچرینګ وضعیت اختیاري، بل طرف ته پر فل مومنټ اجرا کوي، نو دې معنا چې دلته چې کوم موټور سیستم ته ډیمیج منځته راغلی دی دا انکمپلیټ دی. دا بس تاسو ته یو دغې ولیکم چې لږ ذهن کې کېنیسئ. که چېرته پاسچرینګ وضعیت اختیاراو، پاسچرینګ یا ډیکوټیکټ یا ډیسیریبریټ، نو سیویر موټور سیستم انجری ده چې همدا کوټیکو سپاینل انجری چې ورته وایي. سیویر موټور سیستم انجری ده، دې خو پوه شوئ. اوس که یونیلیټرل پاسچرینګ و، یو طرف ته پاسچرینګ و او بل طرف ته چې دی پر پوسټپول مومنټ و، نو دا انکمپلیټ موټور سیستم ډیمیج دی، انجری نه بلکې ډیمیج. او که چېرته داسې وشي دواړه طرف ته بایلیټرل پر پوسټپول لغو مومنټ و، یعنی ډیسیریبریټ وضعیت یې نه اختیاراو، نو د دې معنا دا ده چې ناروغ موټور سیستم چې دی انټاکټ دی. انټاکټ مین روغ دی، څه خبر ورکې نشته. اوس پوه شوئ. بایلیټرل پاسچرینګ و، سیویر موټور سیستم یا کوټیکو سپاینل سیستم ډیمیج. که چېرته یونیلیټرل یو طرف ته پاسچرینګ و بل طرف ته پر پوسټپول مومنټ و، نو انکمپلیټ موټور سیستم ډیمیج دی. او که چېرته بایلیټرل پر پوسټپول مومنټ و، نو دا څه شو؟ انټاکټ موټور سیستم. موټور سیستم پکې نارمل دی، موټور سیستم پکې هدا ماډي کورټیکیټ ډیسیریبریټ. تیر ورځ ما تاسو ته خبره کړې وه چې ناروغ به ګورئ چې دې کې د ریسک اف هرنیشن شته دی که نشته دی. که ریسک اف هرنیشن و نو تاسو په نیورو آی سی یو او نیورو سرجیکل آی سی یو کې به ایډمټ کوئ او فریکوینټ نیورو ایگزام به ورته ترسره کوئ. او ما تاسو ویلي هغه ناروغان رسک کې دي چې هغه آی سی پی لوړوي، انټراکرینیل پریشر. او څنګه لوړېږي ما تاسو ویل چې یا ماس لیژن وي، ماس افیکټ وي، او یا ایډیما وي. اوس خبر دا ده چې که چېرته هرنیشن راغی په ناروغ کې به کوم نښې نښانې وګورو او د کومې برخې هرنیشن و. اوس که ناروغ هرنیشن ورکړه، هرنیشن یې ورکړه، نو دې دپاره چې اوس موږ معلومه کړو چې هرنیشن د کوم ورکړی. یو ورته وایي انکل هرنیشن، د انکل برخې هرنیشن. انکل هرنیشن. نو دلته به ناروغ په انکل هرنیشن کې به کوم اعراض لري؟ دا یونیلیټرل سوپراټینټوریل ورته وایي. نو ساناټومي ته ځه ورپسې. یونیلیټرل سوپراټینټوریل لیژن رامنځته شوی. یونیلیټرل سوپراټینټوریل لیژن. دلته به ناروغ څه شی لري؟ کوم اعراض به لري؟ دلته به ډایلیټډ پوپل ابسلیټرل ټو د ماس اینڈ ډیمینشډ کانشیس اینڈ هیمیپیریسس. درې خبرې به یې ورکړي.
یو یونیلیټرل ډایلیټ دا ورځان مونږ کتلی ډېر زیات یونیلیټرل ډایلیټ پوپل اپسیلیټرل ټو د ماس کم طرف برخه کې چې ماس راغلی ماس افیکټ دی ماس افیکټ دی که هغه د اډیما دی او که د بلیډینګ دی او که د هر شي دی یا ټیومر دی په کم طرف باندې چې ماس دی هماغه طرف ته پوپل به څه هغه ډایلیټ وي دې ته اپسیلیټرل ورته وایي اپسیلیټرل پوپل ډایلیټ وي دویم دا چې کانشیس لیول به کم شوي ډیمینش کانشیس لیول دی حالت کې به کانشیس لیول څه کېږي دا به کمیږي او دریم هیمیپیریسس یو طرف به ضعیفه شوی که نه یو طرف به ضعیفه شوی که انکل هرنیشن راغی یونیلیټرل سوپراټینټوریل لیژن ورکوي او دې سره یونیلیټرل ډایلیټ پوپل اپسیلیټرل ټو د ماس او ډیمینش اکانشیس لیول او هیمیپیریسس ورکوي او که چېرته داسې وي که چېرته هرنیشن سینټرل وي که چېرته سینټرل هرنیشن وي نو د دې معنا څه ده دلته به میډیل او بایلیټرل سپراټینټوریل لیژن وي دلته به medial and bilateral supratentorial lesion हुई medial and bilateral supratentorial lesion हुई په دې حالت کې به ناروغ څه شي نه شکایت کوي څه شی به لري څه شی به لري یو د هغې جملې نه په دوامداره شکل باندې به کانشیس لیول یې خرابېږي همداسې progressively reduced his conscious level دویم به تنفس خرابېږي چاین سټاک ریسپایریشن rapid and deep breathing followed by apnea then again rapid and deep breathing بل پوپل چې دی پوپل دا به میډ پوزیشن اختیار کی میډ پوزیشن اینڈ نان ریئیکټیو پوپل ټو لایټ پوپل به په همدا منځني قسمت کې قرار ونیسي مرکزي قسمت کې او لایټ ته به نن ریئیکټیو وي ریئیکشن به نه ښیي او بل به شي posturing of extremities posture نو اوس دا posturing of extremities به نو اوس یا به داسې وي چې ډیکورټیکیټ به وي او یا به ډیسیریبریټ وي chain stalk respiration will be deep in rapid respiration followed by apnea apnea باندې به تعقیبیږي او بیا به شروع کیږي یو ځل یې ډیپ تنفس کوي بیا وروسته اپنیا راځي بیا ډیپ تنفس شروع کوي او که ټانسلر وي ټانسلر هرنیشن په دې حالت کې په ټانسلر هرنیشن کې
په دوامداره توګه باندې د پاسټیریر پوسا چې ده که نه دا سریبیلر ټانسل باندې فشار راوړي تر څو میډولا تر فشار لاندې ونیسي. پاسټیریر fossa forces on cerebellar tonsils په cerebellar tonsil باندې forces راوړي زور راوړي د فورامین مګنم د لارې نه د فورامین مګنم د لارې او دلته په چی باندې فشار راځي په میډولا باندې او چې کله په میډولا فشار راشي خو تنفس ورسره څه کېږي خرابېږي. دلته نو بیا دوه کاره کېږي الټرډ کانشیسنس او بل irregular respiration and apnea. ناروغ اپنیا خواته ځي چې په میډولا فشار راغی ناروغ اپنیا خواته ځي او د مرګ چانس زیاتېږي. په همدې وجه باندې ډېری وخت جراحي نیورو سرجري ډاکټران د سریبیلم نه ډېر ویریږي. سریبیلم په میډ برین باندې فشار راوړي په دغې باندې میډولا اوبلانګاټا باندې که یې باندې فشار راوړو ناروغ اپنیا خواته ځي او د مرګ چانس زیات وي. داسې ناروغان ډېر خوځوي راخوځوي نه ګوتې ورسره ډېر نه وي.